د لغمان ولایت قرغیو ولسوالۍ سیمه کې دا دښتې د آبادۍ په موخه یوه خصوصي شرکت ته ورکړل شوي. مسؤلین وایي چې 600 جریبه ځمکه یې یوه خصوصي شرکت ته په قرارداد ورکړل شوې او د کرنې او مالدارۍ په برخه کې ټولنې ته خدمات وړاندې کړي. 600 جریبه ځمکه د زراعت او د باغدارۍ لپاره نن وسپارله او افتتام کړه. د باغدارۍ، د مالدارۍ، د زراعت او همدغه د سړکونو، د بندونو، د ډیمونو هغه تجاران په داخل کې وي او که په خارج کې وي، نو ټولو تجارانو پانګوالو باندې مې دا غږ ده د پانګونې دپاره زمینه مساعده ده ورته او دلته ځمکې ښه ډېرې دي په لغمان کې چې راشي او دلته موږ ورته ځمکې ورکو چې دا وطن موږ سره په ګډه باندې آباد. په ورته مهال قراردادي شرکت مسؤلینو ویلي چې دغه ځمکه دوی ته په اوږد مهال لپاره په قرارداد ورکړل شوې. دی وایي چې هڅه کوي دغه پروژه ژر پلي کړي چې له دې سره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. تقریبا په 600 جریبه ځمکه باندې چې په دوه قطعو کې موقعیت لري. لومړی قطعه 103 جریبه او دوهمه قطعه 412 جریبه ځمکه ده چې په دې کې موږ د زراعت، باغدارۍ او مالدارۍ په برخه کې څه باندې 1.5 میلیون امریکایي ډالر پانګونه کوو. ښه دا ده چې سرمایه ګذاري په خپل هیواد کې دننه وشي او دې سره به یو اقتصادي چرخش منځته راشي چې د موږ ځوانان به اکثره په کار شي او د بیکارۍ کچه به صفر ته ښکته شي. د سیمې اوسیدونکي د دغه پروژې په پرانستل کېدو خوښي څرګندوي او د حکومت نه د لا زیات کار غوښتنه کوي. دې باندې ډېر خوشحاله یو، دا د وطن په آبادۍ باندې ډېر خوشحاله یو. تجاران راولي دغسې دغه دښتې ورکړي او دا دښتې به آبادې شي. که په خپل وطن کې وکړي موږ ټول افغانستان خلکو ته ګټه ده، د افغانستان ولس به آباد شي. شاړې پرتې وي، هېڅ ګټه یې نه وه خلکو ته، نه عوام ته وه نه بل ته وه. اوس شاړې پرته وه، څه فایده وه؟ هېڅ فایده هم نه وه. دا ښه ده چې آبادې شي او د یو خوار غریب هم کې مصروف شي په کار او غریبي کې، نو دا غټه خبره ده. دا په داسې حال کې ده چې ختیځ کې لا هم زیاتې دولتي ډاګونه شاړ پراته دي او خلک یې له حکومتي مسؤلینو آبادول غواړي. اټکل دا دی که همدا شاړ ډاګونه خلکو ته د آبادۍ په موخه په قرارداد ورکړل شي، زرګونه کسانو ته به د کار زمینه برابره شي.